یا جانس راپورت کوي چې د افغانستان اسلامي امارت مشر او همدارنګا د قطر سید راظم سمو د وډانه کابل افغانستان تر اغلیو پکنده هر کیسره لیدا کټه کړي دلته په افغانستان کې سیاسي ځوا همدارنګات نورو مسائل پټرو باندې باس کړي ده خو د اسلامي امارت ویا نسبي علماء چاهب اوړي چې قندهار ته قطري چرواکو د سفر مو خپي د رییس الوزرا مولا محمد حسن اخن سره لیدا کټو دغه لیدنه تشمره موثر ولل شلو راز نو وروست تقریبا درې هفتې په دې سفر تیر شو اوس محل رسنیز شپې که څه هم تر اوسه پورې سرپرست حکومت نه ده منل چی د لید دا قطر شي په وړانده باندې بس کو بس باسک کرا سره ملما سیاسي شنوک عبد الواحد فقری در سره فقری صاحب ماننه چې وخت مورا کړلې استاذ معلومات څه کار کوي چی د قطر سید راظم دی یو په افغانستان کې په ځنګړې توګه په قندهار ولایت کې د اسلامي امارت مشر سره لیداته کړی وی ا تشکر به علیکم سلام یو یانې ز فکر کوم چې د رويټرز خبر درستی هغه وخت د مرتشتول خبرو دی ولاړې خبر و دغه لسانی شغل لسانی کندهار ته ولاړې او ملاسانه سره وکړه او هل هل تم أغلب ګمان دا و چې د شیخ حیبت الله خو زړه سره به متمن ګوري وس کيس وس کیسه افشا شولې قطریانو او دی افشا کړل چې په لیو دی د شیخ حیبت الله سره کتل دي مګر تر ټولو متاسفه خبر دا دی چې موږ افغانان باید انتظار وباسو شل ورځي تنزیو <applause> شروزي او بیا بیا رويټرز یا الجزیره یا یو بل یا ای پی ورو موشتو وای چې قصت سو یعنی دا واقعا هم د بی اعتمادي شوی چې د حکومت او د خلکو ترمنځ او دا هم شوی چې اسلامي امارات مشرام په خپل با افغانانو باندې چندان باور نه لري او نه هم د افغانانو سره په شفافیت خبرې کوي ځکه دا ملی ملی مسایل دي یعنی واقعا هم ډېر زیات ملی مسایل دي باید افغانانو سره دا افغانان شریکو سوي واي افغانستان ته باید ته دې برخه کې معلومات ورکړې سي واي او ستا سه عام په خبرو مقدمه کوي ولاته زبيولاو مجاهد په دې اړه چې خبرې نه دي کړې تر اوسه پورې او نې دي ویل چې 600 دي کندي مګر خارجيان او قطریان او دوی وايي چې بلې اوسوي دي هتا واشنگټن ته هم دغه سفر په اعتبار زبيولاو مجاهد زبيولاو مجاهد مونږ ته وویل چې د سفر مخه خرقه طریان او چې کندهار تراغلی ول د هغوی سفر مخه د مولا محمد حسن خوند اسلامی امارات ریاست الوزرا سره لیدکتونه د اسلامی امارات د مشر سره بل یو ینيوس دوس ريټرز وایي چې نه د خپر <خبار> شيخ هیبت لاسر هم کتل سیوی دي پر مهم مسالو خبر سیوی دي د شوز د کار د مکتب د تعامل په برخه کې هم خبر سیوی دي او هتا رائټرز دا وای چې د آینده د آینده ملاقاتونه د پاره هم خوشبينه ډیر رازي اته او ريټرز دا وایي چې خپل شي خائب الله په دې میټینګ کې په دې ناسکه ډیر خوشاله معلومې دي ډیر رازي معلومې دي خو اصلي خبره دا ده چې نه متأسفانه بعد مجددا دغه سره ملاقاتونه څه خبرو سو او دا هغه بي اعتمادي چې د حکومت او د فخرتمن زه هغه لازمي ذات وی یو څه د ريټرز خبري اجازه پرپور کې هم چې راغلي هغه لې چې محرمنه لیدنه فقر کوي والي ليدني محرمانه تر سره کوي محرمانه ليدنو کې څکيږي پرڅ باندې بحث کوي او خبري والي د پټو دروازو یا د تړلو دروازو ترشه دا سوال دی چې واکان هم هیڅ نو جواب نسته ودی ته یعنی پټول نورو نظامونه کې په په جهان کې عموماً چې مشران خبري سره کوي مخ کې لمخ کېلا مطبوعات او اعلامي اخبارې کې مطبوعات راو غواړي او کله چې د دوو مشرانو مجلس خلاصو دوه مشرانو راوځي یو پریس کانفرنس یا مطباعتي کانفرنس پر هغه مهمو مسایلو باندې مهم ټکی د مطباعتو سره شریکوي ځکه نو مشران ځان مسؤل ګني به خلکو ته او خلک دا شی تری وغوړي یعنی د متاسفانه په افغانستان کې دغه دود نسته دغه کلچر دغه داګه عادت نشته چې مشران ځم مسئول وګڼي او خلکو سره شفاف خبري وکړي یعنی په دې کې څه نه و مهرهمانه شي نشته چې د تعلیم په برخه کې د مکتب په برخه کې دا هغه مسایل دي چې بار بار وين سيوي دي او بعد و ورسي مګر دا هغه شوي چې زم مشران په زمش په خلکو باندې باور نه لري او زمش خلکو ته په درنسترګ نه ګوري کله چې د سياسي مشران خپل خلکو ته په درنسترګ و نه ګوري نو خاريجان باغه خلکو څنګه په درن استر ګوګوري یعنی واقعا هم دا د وګړو پر سایکالوجي باندې ډیر بد تاثیر کوي او یو خبره چې بنه با زی اضافه اضافه کوم بیر سبق زده چې دغه څه محرمانه نهسته هغه طرز تفکر تعقیب کوي غشتل کوي چې دا غیر د گیم دی د غیر د استخباراتی گیمونه دي مرزنی وټلیو مرشد یک اس نقش نه لرو دا هر څه جدي استخباراتی گیمونه گیم دی استخباراتی لوبي دي هغه طرز تفکر لا دا کوي تخبیہ <تقفية> کوي او هغه هغه نه د افغانستان په خیر دی نه د باناو په خیر دی مشران به استقبال خبر کی بله افغانان د خپل <تبع> راتلون <تبع> کې <تبع> پتړاو باندې د 10 سیلې د کاتو پتړاو باندې اندخمنو ساو کنه بالې بال وو وسرین دا د دې سره نه وښتي د افغانانو پر خلق تي کله چتا سي د ملت مبارک خبري کوي د حقوقي د څه نوښت د حقوقي د راتونکو په باب خبري کیږي نو افغانان حق لري دا د بانو حق په دې پوسې چوددي مشرانو د نورو مشرانو سره څو ویله ا ما غبر کوم مسایل باندې خبري و وسه حتی ک ډیر جدي مسایل هم باید خلکو سره شریک شي خلکو ته وایم خرجو پر یا اوسه چې په نور انړي کې هم دي ځیني موضوعات محرمانه وي فکر نه کوي چې هغه مسائل ته پکاتو کچری د غلیدنه تر سره شوی وي د سرپرست حکومت د لاره باندې کړی نه وي ځکه امریکا کې هم ځینې د سموارت شتات اوله د بیلګه پتوګه یاد کوم افغانستان د امریکایي ځواکونو د وطن مسأله غوښتل چې نو سپ امریکا کې گرم شوې کانګریس هم هر کله د بهرنیو چارو وزارت نه حتی تر خبرداري سر ور رسیدل د بهرنیو چارو وزارت جواب هم دی چې افغانستان د دوی وطن مسأله محرمانه دی وایي د بهرنیو اړیکو کمیټه ویلې شي په هڅه یو هیواک چې هم دغه کار محرمانه تر سره کیږي بېره سابهغه د ایمیلونو په برخه کې دي د ځینو خلکو د ایمیلونو په برخه کې مګر موضوع ټوله روشانه و جمهور رئیس بایدن راووتې وی ویچز وی په دغه وخت په اسکر را باسمه دا چې سره کیمره په باسمه په کم کم که اډي اول تخليق کیږي هغه مهرمانه وی یعنی هغه خلک په یوه مګرداج خپل عسكر را واسمه په کم وخت را واسمه ولې را واسمه دا جمهور رئیس بایدن بار بار په پد مکبات کې په پریس کانفرنسونه کې ووایي ووایي سيږي مګرداس چې د خپل مشران ترمنز ایمیلونه کې څه سره ویل سي دي هغه د یعنی حق په سړی خپل مقابلې خپل هغه موضوع ا رقمو سي خپل تل سرپرست حکومت خبره هم همدار دي پاليسي ته به نه 4 ورځ هرت ته چې بر ارکل ویل اقتصاد محور پاليسي که نور موضوعاتي وای چی د ميرمنو ته حقوقو مساله د بشرد حقونو مساله د چنړې په قراتو باندې مطرح کوي د افغانستان له سمله سرپرسته کوي د غوښتن کړي بیرته ځواب دري چی دوی د خلکو حقوقو طبيعشمن دي دغه مسلې ته په کاتو فکر کوي محرمانه لې دني بیا نور څو ووسی از په خپل د مہرمانه یعنی عموما بهر صاحب ټول د مہرمانه خبره صرف د جده پاره دي چې خلک اګانسي شفافیت موجود نوي د خلکو سره شفاف خبري ونه سي او خلکو ته یو شي ډیر غټ معرفي سي خله چا شي ډېر ګټ نوي ډېر عادي خبري وي د شوزو مسایل دي د مكتبونو مسایل دي د تعامل خبري دي دا چې خپل شي خیبات الله ډېر خوشاله وي انده ډېر عادي خبري دي دغه شي پټول او دا داسې محرمانه ورکول محرم عموما دا شي ډېر ګټوي او د خلکو تسوالونه په ذهن کې راپورته کوي او بل خبره چې زباید وکم چې عموما محرمانه دغه بعد هغه جنګی مسایل وي کچېری جنگ جنگ وي تاسو د خپل او جنران سره د جنگ په باره خبري کوي د ستراتیژي تاسو د حق لوی چاغه محرمانه پټ وساتې څو دشمن په دې خبر نشي مګر دا چې سیاسي مسایل دي د مکتب دی د معرفت په دې کېزنه محرمانه شي نه ځایږي زه بیا وایم چې دا هغه طرز تفکر لا تقوی کوي چې دا ټوله ګیم دی موږ د استخبارات د غوي قربانیانو مش خپل سنويش باندې حاکمیت نه لرو زموږ مشرانو هم د استخبارات په لوب وکراګر دي لکه نانځکي بل ځای بل ځای شوروي او د شوري دغه طرز تفکر د هیڅ قوم په ګټ نه دی خلک باید با منګاس خلکو تباید وو ولسي او د خلکو سره باید معلومات شریکس فکر یې سپډیره زات علیکم چاخمره کړکور مودان تشکر نړی